کمپانی دا دی کې به رنگونه مختلف دي دا چې دي دا خوبی دي دي دا چې یو خو دا بوی نه کوي خلا نه کوي بل دی پخو دی درد ملا درد څوک دی پخو تکلیف لري دو شیانو دپاره دي به نام خداوند یکتا سلام به همه شما عزیزان. خدا کنه همیتون جور و سر حال باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. دوست عزیز، طبق برنامه های ما امروز آمدیم در یکی از فروشگاه های بوت و لباس زمستانی در شهر نو شهر کابل. دوست عزیز، برنامه ما را دنبال بکنید، با دوستا صحبت هم میکنیم درباره کیفیتشان، درباره خرید، درباره فروششان. دوست عزیز، میبینیم که حال چی تفاوت در بازار آمده. دوست عزیز، برنامه ما را دنبال کنید، با ما باشید. دوست عزیز، با کسی که مسئول فروشگاه هستند با او هستیم. سلام علیکم. سلام، در خیر هستی؟ جور بخیر، طبیعت بخیر. کور ودان که دلش لیدون که تخبل زان معرفی کړی؟ ولی نه، نوم مهربانی ده و در مونگه دکان چه ده سرویس په نامه ده و در شپاگ کالا که گزه ده کار کنم ده غذا خود چه ده کم وقت که گزه که مونگه مخ که چه ده چاره انصاری که ولو مونگه دکان و سرویس په نامه ده و شپاگ نش که گزلتم فعالیت شروع کرده. خود سنگه ده کار بارم؟ الله شکر دارم گزاره که خب پتول باند داد آلات خو خو نسبت لنور نمون که خود مشتریان لرو مون که کمپانی لرو نه هر رقاب زنده مشتری لری اون سر برانش هم دا کمپانیانه دی پیاد دی کمی کمپانیانی دی دا غتی دی اش پاپیس که غیر است که چهار کمپانی دا دی که میاد سور مورال لری که نه و به پیار کردیان دی مون سر اش پاپیس دی لارکن فینش دی کیت کمپانی دا اکسلریشن دی فایو دی آرمانسول دی و کمپانی لرو مون که خو هر یک خود زنده خود مشتری داره دیر که دوستان این مکسر و سه ربانی استاد به مکسر وی او بعضی بوتونه با هم معرفی کردی چه کم بوتونه قیمتونه ایچه رقم دی اگر چه قیمتونه ثابت نه داری گی کنه تر یو حد پر به قیمتونه هم بختن او که چه قیمتونه ایچه دی از اکه زیادتر هیوادوال چه کلا بوتونه اخلی او جنس اخلی حقه تا یو اندازه قیمت نوی معلوم دقیق معلوم نوی نو دایی بفتی بارا که معلومات را که کنه دغه د تاسو سره سکیچر دی کنه؟ دا سکیچر کمپانی ده او دیگه به رنگونه مختلف دي دا چې دي دا خوبی دي دي دا چې یو خو چې دا بوی نه کوي خوله نه کوي بل د پښو د درد ملا درد څوک د پښو تکلیف لري دو شیانو دپاره دي او دا سکیچر اوس قیمتونه په څو دي اګر چې ډېر ډیزاینونه تاسو لرئ کنه دلته همدغه قیمت اوس دلته څو ده بازار قیمتونه خو مختلف دي قیمتونه خو د بورډ د شیانو چې دا ثابت نه پاتې کیږي اګر چې خو دا مونږ دکان چې دا مونږ په 15,000 افغانۍ خرڅوي اگر چه ارزښت لري کنه تا سوی چه دا طبي بوټونه دي کنه ډېر ښه په دې کې بیا داسې بوټونه هم شته دي چې هغه رنګ شي اوس کې چر چرمي شته ده پکې کېدلی شو هغه ووینو کوم دي دلته شته دي که نه شته دي دو کې بیا څو رقم ته دي هغه مزه ولو دا مزه ده خو دا بندېږي نه دا اوس رنګېږي هغه کېږي کولی شي دا خلک رنګ کړي دا چرم ده
او دام هغه شی دی کنه سکیچر دی او ډیر ښه دغه د درشی بوتم بیا لارو منګه دا به د درشی بوتم دی دا هم رنگی کدام دی خود درد ملا درد دوشانه دی پاره دی دا هم سکیچر دی کنه سکیچر دی تلای چې دا تی بی دا او دیننه هغه چې دی قپکی هم تی بی جوړ شوی دی ملا درد خو درد څوک دی ملا مری دی دوشانه پاره خچ دا دوام زړه ده که په خیر راحت او ټول وجود به سره آرام دا د دوشانه پاره لګځره خاص ارزش هغه لري دی بوت بوت دا رنگی بیا په څو دی دا تکورن نو دا رنگ ولا چې دی دال زړه قیمته لري خو مونږ سره وسم سره به سایز شوی دی نو یګان ته کې سایز نشته را خو دا هم د قیمتونو نقمتو کې دوه فرق نشته را خو او ډیر ښه په دې کې یو بل رقم دغه هم سکچر دی کنه دغه هم سکچر دی دا موزه رقم دی نیم ساقه دا هم د ژمی لپاره خلک استفاده کوي ځکه وبن نه تیری دا بل یا بیا خو دی غل پرم د رژیم په خاطر دی خاص نه او هم تاسو خاله نه بکی که خاله او بوی داشن نه کوي پکې ډیر خدای سکچر دوستانو سکچر ډیر بوټونه دی او دلته جالب شکلم تاسو لري کنه چې بیخي هغه دی وړ دی کنه هغه دی وړ دا وجاله دار بوټ د داش د واټر فلوپ د وبم نه تیری او بنه ورتي دی ته نو دې کې به رنگونه واغه چې مختلف دی دا چې دی دا به بند دی دا به بند نه لري سکیچر که دیر مدل دی نشی که ولی یا دکاندار چیز در طول مدل دی طول معرفی که یا طول سخت دوستانو دیر که دقا کم دا اشپیس برند ده دی که ولی ده چه ده چوک چه دی ملا تکلیب لری شکر لری دو شهن ده پر خاص دی منگه خاص مشتریان لروزان تا مثلا مشتری راضی مون ته وای چې تی بی بوت راکه د دې د خوبی چې دا دا یو خاص د خپل د قپکی چې دا تی بی ده تلای رابر ده دغه کی گنی په کو درد ملا درد دی غل پر اوار ده ځکه دا ملا درد چې دا چې د کوری دی بوت د کوری نه پیدا کی د کوری اوار ده بل دا چې چرم هم نرم ده تلای د قپکی هرڅه خې نرم دی نو در په کو دی درد ملا درد پر دا خاص شای دی دغه بچ دا دغه هم قسمونه ډیر لرو رنگونه ډیر دی دا بوت ده دې ته جیر وای دا چپا چرم ده هم اش په پیزه دي ته لچ د کرمچی ده خپل چې ده هم بود دم کرمچ ده نو دوړ ته کار ورکي جینز او کابوی دو شین سره مغوسل کیږي بیا دې کې پورته اش په پیز چې دي دغه دي ځان چا چې هند پاکستان کې وخت تیر کړی دا بود اش په پیز بود نو دا واټر فروپ دي دا وبم نه تیری رنگيږي دا دوه کال درې کال واغون اصلا تغییر نه کوي بویم نه کوي خالام نه کوي چرم چې ده پراخی گینه شواری گینه ندام هم دی خود درد و دشان دو پر هم کار ورکی داشت دا دا درشی بود دا لارکن فنچ کمپانی دا منگه اتیاب سال مشتریان دی درشی دو پالا دا دی کمپانی اغا لارو مشتریان دیر زیاد دی کمپانی لارو دا چې دی کټر پلار کمپنۍ ده دا جناتورز کا واټور د شین هم لري دا کمپنۍ ډیر مشهوره کمپنۍ ده نو د دې دا بوت دا چې دا خالص چارم ده دینه کې بوت د موږ دکان کې نشته ده دا هم د خو دې درد د پاره ده نو مخکې چې دی کړتل دی کې د ماشین آلات او د کاریګرو د پاره جوړول خو دا بوت چې دی دا به د راحتۍ په خاطر دی نو دی کوم رنگونه او ډیزاینونه هغه مختلف دا ماډل لکه موبایل چې دا دوستانو خاله هم نکوي خلاص چرم بوی نه که یقه نه که اینو بندار آبی بندم لری بیده که دلتا نورم او خبره ده ما خواک شول دیر نو دم دقا کمپنی ده که بله ده دا کلارک کمپنی ده دا دو رنگ لری نو دا چاچ خارج که وقت تیر کردی دا شایب اغاکی که خوب اتمن خواکی که متاسفانه دلتا چه داده منگو تاسی ده ده وطن اقتصاد لگذر آقا ده نو چوک چاچ خارج که وقت تیر کردی دا جنس پیجنی اما خلق لمنگا دا آقا اخلی نو دا نور هم خلق چه دا هر یو دا نه اخلی نو هر دا زن تا خاص خپل مشتری لری دا آقا بګور دغه خاطر ډیر ښه جمپرونه ما ولیدل ښه جمپرونه دي جمپرونه هم سره مختلف کمپنیان دي جمپرو کې نو دې کې زمستانیم لرو بهاریم لرو نو څوک غواړي چې ډبل وچی ډبل زمستانیم شته را سره دې کې به زده پددار شته او ساده شته نو زنجیدار دي څوک ټک مدار دي نو هغه د مشتری ذوق ته ګوره ما سي جنس ورته ورکړم هغه جنس تاسو لري ښه ډیر ښه دا چرمی جمپر د دې کې به رنگونه شته دوه رنگ لري نوې ډیزاین د نوې راغلی ده نو مشتریان چې دا د دې ډیزاین د غیر ډیر ښه ساده جوړ شوی ده
په ناستونو کې لاشتک کار شوی ده، یو ډېر ښایسته په فیټنګ کې ښی ده، ځان کې ډېر ښایسته ښکارېږي، ځان کې کینیم. نو مشتری چې ځان ته واچوي انشاءالله چې خوښېږي. او دا خو هر سایزم لري که هر سایز لري، مشکل نشته. سایز کې دې قیمت پوښتنه کولی شو چې دې قیمت اوس څو ده؟ دا قیمت چې ده 3300 روپۍ ده. دا هم چرمي جمپر ده، چرمي جمپر ده، دا دننه پاتم لري، جیاکو کمپنی ده. نو چرم ښایسته چرم ده او خرابېږي نه، دوه کاله درې کاله خلک واغوندي استفاده کوي، ځکه جنس ښه جنس ده. قیمت یې ده په دا تقریبا 3200 روپۍ ده. راغلی دی جیل ده، دا جیل دی او دننه پاتم لري دی کې بیا بدون د پاتم شته موږ سره. نو دا د دمدې موسم دی، د ژمي دپاره کولی شي خلک استفاده وکړي. دوستان ته وښایه ډېر ښه ډیزاین لري، بالا پوش ده، دې کې رنګونه مختلف دي. دا پات لري، دا پات ایسته کېږي. نو که څوک کولی شي د پات سره یې واچوي، کولی شي د چا چې پات نه خوښېږي بیا دا پات یې تې لرې کوي. نو دې کې هم رنګونه شته ده، دا هم برانډ شی ده، کولی شي الکان استفاده ته وکړي. ډېر هم دغه مودم دي اوس، هم د کالیو سره، هم د پتلون سره، هر څه سره کېږي. دې کې به ډېر ښه رنګ هم شته، رنګ درې رنګه لري او ډېر ښه رنګ. څنګه د پتلون هم هیوادوال اخلي نه اخلي اوس څنګه دي؟ والا اخلي، خلک اوس پیلان ډیر خلک خارج ته ځي، نو هغه خلک یې ډیر لمنګ نه ډیر پټونه دلته پټونه په افغانستان کې ارزانه نسبت بر خیلی او ډیر زو ډیر زو نه خلک راځي دلته خریداری کوي، ځکه دلته افغانستان کې کوم شیان چې ارزانه دي خارج کې نشته. خارج کې دي ډیر پټونه ته ور شو دوستانو، مکسره وسه دغه طرف ته دي پټونه ته ور شو. ځي تاسو مخ کې شي چې دا چې دا کاوبوی دی تیکای خاک اصله تیکره، دا چې د جنسی چینایي د خواله برانډ شه دره که شه رنگ هم نزی البته رنگ نه ورکی پات بور نه شه نه ورکی دی کې بیا دا تیکای دی منګه سره تیکای م رنگونه مختلف دی. نو یا خنقاق هم لرو منګه چې دا ډیر جنسی نه لرو ان شاء الله چې مشتری ټول شایم دلته خستلای شي دا خستلای شي منګه سره دی. منګه دکان چې دا سرویس په نامه ده، د کابل بانک ته مخامخ نوی راغلی یو دلته موږ اصلا دوکان د خپلواک مال پروفی چې دا دلته ور سیټي سنټر ته مخامخ. بیا یو څوره وخت یو کال کدر تاکاو کې ولو، د طالبانو حکومت چې راغی ګډ ور شولو، اوس فعلا دلته د کابل بانک مخامخ سرویس نه بوت پروشي لباس پتلون هر څه. دوستانو خدای دې وکړي چې د مو خپرونه تاسو پام وړ ګرځېدلې وي، او تر بلې خپرونې مې په لوی څښتن تعالی خدای پاک سپارم. الله مو مرشي.